سلاي خواتاني بي احمد بيردوستاني قضايا كان على كاني ايستاريش او ايكا بخشي بي برامبري لشاري هاو يدكر يستاكا بردزنية تنحسن كان على چيزو كمي هشتوا او استيرانا آني هشتوتوا حفت كان على لقى كان على جودي او ايكي هموي بيتبارا روكو دبينين هماي دولاری هات ته سره هیڅ ورنالي او سي چار کانالو کوملو پي ام وانش نه وي ور د ګريو لګر دو نيو لاينو لګل ديموکراسيش کانال کاندې کوي هیڅ وي ورنال له موږ دوا وابزام دې به هلي کې ومان اميري چی اي ستار يعني اچ دي بوکس يعني ميكس ميديا بکري پیناسید کانالکان زاری کتیکا بینوا بداخوا تا ویدیو چیتر واتان نگل